د فیسبوک آی ډي به د همیشه لپاره څنګه ختموئ؟ د دې په باره کې اکثر ځینې کسان تپوس کوي موږ به د خپل آی ډي د همیشه لپاره څنګه ختمو. یا ستاسو زوړ اکاؤنٹ دی او تاسو وایئ چې زموږ زوړ اکاؤنٹ لاس له راشي زموږ به د ایمیل باندې یا زموږ به د موبایل باندې دی اکثر په ځینې نمبر باندې چې دی 2-3 اکاؤنټونه جوړ شي ځکه موږ ویریفای کړی نه خو په هغې باندې اکاؤنٹ جوړ شوی نو چې ستاسو پې دا آی ډي نو هغه زړه آی ډي چې دا ستا لاس له نه راځي چې کله ته دا ختم کړې او څو ورځې هغې ته صبر وکړې نو ستا زوړ اکاؤنٹ چې دی هغه هم ستا لاس له راشي. یا ستاسو سره دویم اکاؤنٹ وي او هغه پزولی او تاسو وایئ چې دغه اکاؤنٹ موږ ختمو. نو په دې ویډیو کې د دغه طریقه ښیم چې تاسو خپل آی ډي چې دا هغه د همیشه لپاره چې دی مکمل ختمولی شئ. د هغې لپاره به داسې چل وکړئ اول نمبر خو موږ د خپل سکرین ریکارډنګ کولی کړو. موږ خپل سکرین ریکارډنګ چې دی دا کولی کړو ریسیټ ته به زموږ دا سکرین ریکارډنګ تاسو ته ښکارېږي. د هغې لپاره به داسې چل وکړئ چې خپل فیسبوک به کولی کړئ. چې څنګه یو خپل فیسبوک کولی کړو نو په هغې کې به ستاسو د پروفایل تصویر او درې کرښې چې دي دا به تاسو ته ښکارېږي. نن سبا دا اوسنۍ ورځې چې دي نو د اپډیټ چې دی دا نوی راځي نو کله لاندې کوي دا دغه آپشن او کله یې له پاسه کوي. زما په دې موبایل کې کله لاندې کوي کله له پاسه کوي نو په دې کې لږه مسله پکې راځي اوس چې دی لاندې دی نو تاسو به دا ځای چې دی دا به ځان سره ووایئ چې څنګه را تاسو ووایئ نو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راشئ دې مخ ته به ځان نه ولئ کډار ځای نه خو تاسو به دې مخ ته چې دی دې ته به راشئ. نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي سیټنګ اینډ پرایویسي د چابۍ دا نه ختم دی دا چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي. نو سیټنګ اینډ پرایویسي چې دی دا به ځان سره کولاو کوي. چې څنګه را تاسو کولاو کوي نو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته رالی نو دلته کې به بیا تاسو ته سیټنګ ښکارېږي. تاسو به د خپل فیسبوک سیټنګ چې دی دا به ځان سره کولاو کوي. موږ د خپل فیسبوک سیټنګ چې دی دا ځان سره کولاو کوو. چې څنګه موږ د خپل فیسبوک سیټنګ کولاو کوو نو دلته کې به هم بل طرف ته نه ځو. دلته به هم اولنی آپشن چې دی دا به کولاو کوو اکاؤنٹ سینټر یې لیکلی دی دا اولنی نه دی د پروفایل دا نښه ورته ده. ځینې کسان په انګلیش نه پوهېږي نو دا اولنی چې دی دا به ځان سره کولاو کوي. چې څنګه دا کولاو کوو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته رالی نو زموږ به دې کې چې دی دوه پروفایل چې دي دا ښکاري. دا دوه پروفایل به دې ښکارېږي چې زموږ یو انسټاګرام چې دی هغه هم د دې سره یو ځای دی نو دا دوه به دې باندې ښکارېږي. خو دلته کې لاندې به بیا تاسو ته ښکارېږي دا یو آپشن چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي دا نښه به تاسو ته ځي راځي پروفایل دا نښه دی منیج اکاؤنٹ یې لیکلی دی. نو دا منیج اکاؤنٹ چې لیکلی دی تاسو به د ځان سره چې دی دا به ووایئ. چې څنګه دا منیج اکاؤنٹ تاسو ووایئ نو ستاسو اکاؤنټونه چې دي دا به کولاو شي لکه څنګه چې زموږ دا 3 اکاؤنټونه کولاو شو په دې کې ټریډ هم دی او انسټاګرام هم دی او فیسبوک هم دی. نو موږ اوس فیسبوک چې دی دا ډیلیټ کوو. د فیسبوک آی ډي ختمو که ستاسو یو وي نو تاسو ته به یو دغه کېږي. نو اوس به موږ په دې باندې منیج چې لیکلی دی په دې منیج باندې به موږ په دې باندې زور وکړو. چې په دې څنګه زور وکړو نو دلته کې چې دی تاسو به په دې منځنۍ آپشن چې دی په دې باندې به زور وکړئ. د دې ځای نه چې دی موږ خپله آی ډي ختمو نو تاسو به په دې منځنۍ باندې چې دی په دې باندې داسې زور وکړئ. چې په دې څنګه زور وکړئ نو تاسو ته به دا مخ چې دی دا به کولاو شي. نو دلته کې یو له پاسنی آپشن دی یو لاندنی دی. دا له پاسنی دا دی چې ستا آی ډي به ورکه شي خو یي به لکه ختمېږي به نو که څه وخت پسې ته کولاوئ نو کولاول هم شي. خو موږ دا لاندنی دی ډیلیټ کوو اکاؤنٹ نو موږ به دا ډیلیټ اکاؤنٹ باندې نښه وکړو او دلته کنټینیو دا ودي پټ او سپین لیکل چې دي دا به ځان سره ووو. چې څنګه دا ته موږ ووو نو دلته کې تاسو ته وایي د سره وجې نه ډیلیټ کوئ نو په دې کې تاسو هر څه نښه وکړه او دغه شانتې کنټینیو چې دی دا به ځان سره بیا ووایي. چې دا یې ووالو نو دلته کې بیا دا لاندنی چې لیکلی دی چې لیکلی دی دا به ځان سره ووایي. دا له پاسنی چې دی دا به ځان سره نه وهایي دغه به تاسو د ځان سره ووایي. نو دلته کې چې دی موږ به دغه آپشن وو چې دا یې ووالو نو دلته کې به دا هر سره چې دي دا به تاسو ته راشي. دلته کې به تاسو ته وایي چې دا هر سره چې دي دا ختمېږي که دا مکمل تاسو پړاوئ نو پړاوال هم شي. دلته کې به موږ بیا کنټینیو چې دی دا به ځان سره وساتو. کنټینیو چې دی دا به ځان سره وو. دلته کې به زموږ نه پاسورډ غواړي چې موږ دلته کې خپل پاسورډ ورکړو نو زموږ آی ډي چې دا به ډیلیټ شي. نو په دې طریقه تاسو د خپل فیسبوک آی ډي چې دا هغه ختمولی شئ.